سلامون انی کلی احترامات ملګرا بدرمان یم امید نشټول به حشاش بشاش نن یوزل بیا رغلی شب جمعیت او مرکز ته بینه مین خفای ته ورسیدو مل لکبار اوټینګ پر روزو اچانک دا سینې یا څو شپې مل دلته کې سړی ماحول یعنی دماغ فریش رفریشی او ګل مرجان ته څه سوچ کړی کتی صاحب دا سپه کال کې صبح چیرو تا دې ته اندازه لګو دي سپه ګولس لاس او یعنی ته یې څه سپه لاس بولس بچی روړی او د آغاز په زی ګړې دا صبح چی روړی کال کې یرا وزه ګندګه نه هغه دوا بچی روړی یو دوا بچی روړی او انسانان کال کې یو بچی روړی صحیح شو او خبرې مقصد دا چې جنات تاسو دی یادې چې اوس پر سپیتا چې د کتنې څخه پاندو سپیتا د نه سره په مخ را روانې نه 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 کتنې او په زی ګړې د کتنې څخه سپیتا د نه یاو یا دني روانی یعنی هغه باوجود چې سپی کوم دی او اته به چې کال کې روډي مو سپرنې کتلې سي پنځه پنځوس دانې شپېته دانې یا په مخ راما رواني او ګړې کال کې یو دوه بچي روړي او سمو کسو سل دوه سوه دوه نیم سوه یعنی راما رواني او انسانان څه ګورې کال کې یو بچی روړي او الله په فضل سره هغه تاسې ګورې څه دوه سوه دوه لکه یو نیم لک درې لکه یعنی مخلوق راجمع شوی وي او یعنی خبرې مقصد صرف دا او ویډیو مقصد صرف هم دا او څه دنیا کې حلال شی سکوم دی حال تعالی د سیو نظام دی غټی ری او سپې سکوم دی مردار دی کال کې و اته بچی روړي هه باوجود مو سفرونه کوز سر ډیر ډیر دی نو جنا خبرې مقصد صرف دا او څه کوشش کوي څه حلال رزق او حلال او کوشش کوي یعنی الله تعالی سکوم دی دی کې برکت شي او دا ډیرې هم او حرام شي سکوم دی الله تعالی دی کې نه برکت شي او نه ډیرې او ویډیو مقصد هم دا او مل سن څه ویډیو کې څه مقصد پروتي وي مې سړی عمل وکي نو دا ویډیو سکوم دی په نور خلکو ته هم دا شریکه کو دی منیس آیا تاسو سره پر څه سوچ کړه او کنه او نو جناب دا یو شارټ هونی کلیپ نو زه بدرمان تاسو نه زد غوړم تر بل ویډیو پرې درلو یا الله پامان.